قانوني صاحب په خبرو وګورئ، قانوني صاحب یو مشر سړی دی، زه ورته احترام لرم. پخوا مو سره همکاري کړې وه، په دولت کې مو ډېر ښې اړیکې درلودلې، په انتخاباتو کې زما معاون و، دا اعتماد و. اوس خارج کې دنیا د دردونه دي، تکلیفونه دي. یو ورځ یو فکر غلط شو، یوه خبره یې وکړه، هغه بیا یو کلیپ یو څوک راوباسي، هغه زه یو علامه د یو خاص حالت وینم. یو خاص حالت کې یو سړی دردېدلی دی، یو خبره یې کړې ده. د هغه معنا دا نه ده چې موږ قطعا نشو کولی سره همکاري وکړو یا کښېنو خبرې سره وکړو. تفاوت د نظر لرو. قانوني صاحب په دې پوه دی. ما 100 کرته به دا خبره ورته کړې چې وروره که ستا اعلامیه اول د جنګ په دې کې زه نه یم درسره. ته په اعلامیې کې وایي چې میداني عمل به کوم، نظامي عمل به کوم، په دې کې زه نه یم درسره او زما ملګري هم درسره نه ځي. او زه ورته په دې کې ما قانوني صاحب ته هم ویلي دي، نور ملګرو ته هم اتفاق لرو چې افغانستان کې باید یو مشروع نظامي ټول افغانستان خلک مشارکت پکې ولري او بین الافغاني خبرې وشي. په دې درې خبرو اتفاق لرو، راځه چې په دې باندې اعلان وکړو. نو ته دا نظامي ولې ورسره ګډوې؟ په نظامي کې اتفاق نه لرو. هغه په دې خاطر نه لرو چې د جنګ تداوم، وینې تویېدل، صلح افغانستان ته نه راوړي. که داسې وای نو په دا 45 کلونو کې باید موږ صلح درلودای. هر هغه قوت د جنګ چې وي هغه استعمال شوی، هر هغه بهانه او دلیل چې وي هغه استعمال شوی. د دې معنا دا نه ده چې موږ د طالبانو رژیم منو. هیڅکله به زه یو نامشروع نظام چې په دغه رقم خپل ملت د حقوقو څخه محروم کړی، دا به زه هیڅکله ونه منم. سیاسي مبارزه اصلي لاره ده او هغې ته باید ادامه ورکړو. نو دغه ځای کې زه د قانوني صاحب سره اختلاف نظر لرم. دا مې هم په مجلس کې ورته ویلي دي، هم یې اوس ووایم. په هغه ځای کې او د جنګ باندې ښکار خود نو تاسې اعلامیه ولولئ، تاسې خدا دغه یاست، متبحره خلک یاست، اعلامیه ولولئ چې په اعلامیه کې دا خبرې راغلي دي. نو هغه په هغه خاطر موږ د هغه سره دغه ونه کوي تداول. اوس نو دوی عاجل دا اتهام لګوي چې اتمر یا دغه ملګري چې د جنګ ملاتړ یې ونه کوي نو دوی د طالبانو ملاتړي دي. نه وروره، مطلق غلطه خبره کوي. طالب ته زه وایم چې ته د دې وطن یې، په جمهوریت کې هم چې زه وم د سولې غږ مې کړی وی، اوس یې هم